هر سړی تقریر اوري، هر سړی بیان اوري، هر سړی ملا تناسته خدا ته په نصیحتونو باندې ستړي شل، عالمان په نصیحتونو باندې ستړي شل، هر سړی تقریر اوري، هر سړی بیان اوري، هر سړی ملا ته ناست دی، خو د عالم په خبره باندې غور نه کیږي، د عالم په خبره باندې فکر نه کیږي، خپل قبر ته مو سوچ نه راځي، خپل آخرت ته مو سوچ نه راځي، خپل پولیس رات او میزان ته مو سوچ نه راځي، چې الله سبا قبر له درځم، الله سبا پولیس رات له درځم، الله سبا میزان له درځم، الله سبا عمل نامې له درځم. الله ما سره بس کی واز نصیحت دې د پاره نه دی چې ته ورته وا وا وکي، واز نصیحت دې د پاره نه دی چې ته لاندې زنده باد چغې وي، واز نصیحت دې د پاره نه دی چې ته لاندې سبحان الله چغې وي، واز نصیحت دې د پاره نه دی چې لاندې ماشاءالله چغې وي، واز نصیحت دې د پاره دی په خپل عمل باندې فکر کول، د خپل آخرت د پاره سوچ کول، د خپل قبر د پاره سوچ کول، د الله د رضا سوچ کول، د الله د خوشاله کولو سوچ کول. و زما مسلمانان ورونو، الله رانه والله چې خفه دی، مسلمانان ورونو، نارینه او زنانه، الله خفه دی، موږ د الله د رازق راضي کولو کوشش نه دی کړی، الله ناراض دی، موږ یې فکر نه دی کړی، الله ناراض دی، موږ غم نه دی کړی، الله ناراض دی، موږ سوچ نه دی کړی. او که په دې حالاتو کې دنیا نه ځو چې الله ناراضی، الله خفی، او الله هم دغه سي لکه دا څنګه چې موږ پریښې دی، په خپلو ګناهونو هم ځان نه خفه کړی دی، جواب راکړئ قبر کې الله ته څه ووایو، جواب راکړئ پولیس رات کې الله ته څه ووایو، جواب راکړئ میزان کې الله ته څه ووایو، جواب راکړئ امن لامې سره څه چلوکو، جواب راکړئ د پیغمبر سره سترګې څنګه ولګو، جواب راکړئ د الله سره څنګه ملاقات وکړو چې الله ورځ تر بلې خفه کیږي. راځئ چې دا خپل الله راضي کړو، راځئ چې د خپل الله سره روغ وکړو، راځئ چې شیطان خفه کړو، راځئ چې شیطان ستومانه کړو، د شیطان ونه منو.